الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. خلاصة سورة آل عمران شروع. تاسو ته زه په کلاره وام تفصیلی چې هغه ضبط وشي دا د ساتو منټو کارونه زوان چې تفصیلی ولیکي ګوره خیال کوئ هغه ضبط کوئ په اعتبار د مضامینو باندې آل عمران چې و نو هغه څلور حصې و. اوله حصه کې اثبات د توحید او درې بابونه، دویمه حصه کې اثبات د رسالت د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم او پاره کې نصارا مخاطبین دا غي پنځلس پلیتای. درېمه حصہ او درېم قسم د 102 نمبر آیات نو واخلې تر 129 پورې پاره کې اثبات د جهاد او د تنظیم د نظم و نسق د پارا قوانین پنځه. نو سلورم قسم او سلورم حصہ د 130 نا تر اخره پورې پدې کې مسله د انفاق فی سبیل الله ده. چې کله توحید ثابت شو، سنت او رسالت د رسول الله مبارک ثابت شو، نو پاسې د دې د پاره جهاد وکړي او جهاد د پاره مال ولګوي په لار د الله کې. نو انفاق فی سبیل الله دا حصہ ذکر کئی او پدې کې درې بابونه دي. اول باب د 130 نواخلې تر 180 پورې پدې کې د تهذیب الاخلاق ولس احکام دي چې هغه ټول موانع د هزیمت او د شکست دي، چې هغه ټول موانع د هزیمت او د شکست دي. یعنی چې دا د تهذیب الاخلاق ولس احکام درکرالل نو شکست بدر باندې ناراضي بلند او بالا وي. دارنګي پاغي کې لس پلیتای د منافقینو دي او دیار لس علتونه دي د هزیمت احد د شکست د احد دیار لس علتونه. د تهذیب الاخلاق ولس احکام نو هغه نمبر وار ذکر کوم ورته ګورا. نمبر 1 آیات نمبر 130 کے لا تأکلوا الربا، سود مخورا شکست بنرازی. دویم واتقوا النار التي اعدت للكافرين، 131 کے جہنم مخه تکیدا چې دا دی یادونو بیا بدر باندې شکست ناراضي چره برستو نشي روان دي بسې چې تا تکل جهنم یادو. درم
132 کے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اطاعت اللہ و اطاعت رسول اللہ دا دوارا پدے باندے عامل شا شکست بن رازی نسلورم 135 کے ذکر کئی وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ گناہوں باندے ہمیش گری نہ کئی اور گناہ ہمیش گری مکوان شکست بنا رازی گناہ کی گی وہ گناہ باندے بٹنگ نہ پاتے کی گی اور پاغے با ہمیش گری نہ کھے پینزم آج ذکر کی پہ 129 کے دا پہ 139 کے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ ایمان کامل پیدا کا جہاد کی سستی مکوا چرے بدر باندے شکست نرازی ایمان کامل پیدا کا جہاد کی سستی مکوا عظیمت بنرازی شبگم آج ذکر گئی پہ 144 کے افَإِن مَاتَ او قُتِلَ انقلبتم عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ کہ پیغمبر وی او کنی پتا سکے وہ جہاد نہ بن رستو کے گی کہ پیغمبر وی پتا سکے او کن نہیں پتا سکے جہاد نہ بن رستو کے گئی نو شکست بن رازی دا رسول اللہ مبارک دا شہادت اعلان چکلوش آغا دا شہادت اعلان کے صحابہ کرام خدا سی چاگئی حمتونو غرزول کین استل پزائی باندے او کافر پاگئی گزارون کول شہیدان کے دل اس صحابہ کرام آغو حمت والا صحابہ کرام آغیو چغو والا او آغا چغداوا آغیوی قاتلو علامہ قاتل علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاسی پا آغا مشن باندو جنگے گئی پا کم مشن چے پیغمبر پاک جنگے دو قاتلو علامہ قاتل علیہ محمد پاغ مشن او جنگے گئی کہ پیغمبر پاک ہوئی او کہ پیغمبر پاک نہیں تاسو کی موجودی یا وفات شوی کو پاغ مشن با جنگے گئی ابو بکرم دغیت اشارہ کروا من کان منکم یعبد محمد من کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت ومن کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات دا اللہ پا مشن بجنگے گے کہ پیغمبر پاک ہو او کہ پیغمبر پاک نو موجود ہو کہ موجود نو وہ مانے دا عظیمت دا ذکر کے 145 کے وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا مرگ پنیٹا باندے دے دا مرگ نمی اریگا نو حزیمت بدر باندے نرازی مرگ پنیٹا باندے دے دا مرگ نمی اریگا نو حزیمت و شکست بدر باندے نرازی نو آتم دا ذکر کئی بیا پہ 146 کے وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ
فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. پخوانی دشمن ته نو تابع شوی نو تاسو دشمن ته متابع کېږئ نو شکست به نه راځي. وما ضعفوا وما استکانوا. پخوانی اصحاب د انبیاءو دشمن ته نو تابع شوی نو تاسو متابع کېږئ. د دشمن به تابع کېږئ نه، او چې د دشمن تابع شوی دا اوس چې زمونږ د ملک بړواګان الله دې تباہ و برباد کی او الله رب العزت دې نیست او نابود کی. زما ملک د سرو او د سپینو زرو ملکو، زما ملک د مجاهدینو ملک او زما ملک د شاه سوارانو ملکو. خو په ما باندې بد قسمتی دا وا چې بړواګان مسلط شو او هغه بړواګان لیډران را لل د سیاسي پارټو نو هغه نن لګیا دي اسرائیل تسلیم او زم په اسرائیلو کې ناشتي، اوسم په اسرائیلو کې ناشتي او اسرائیل تسلیمي کې دیشي چې سبا مونږ نه یو. خدا خبره یاد ساتي او تاریخ بدا یاد لري او دا تاسو ځان سره یاد ساتي چې په کوم عرض باندې تا اسرائیل تسلیم کړل او برملا د اعلان وکړ دا غرض نه بستا د ملک او ستا زوال شروع او کتا ترکیولی دا نو راشه زما په قبر میتیاز وکړه. حاشا وکلا تب اسرائیل تسلیمه او یهود او نصارا پاسپورت کې با تدالی کی چې او زه يهودي ما او تب د اسرائیل د مقدس مقامات اجازت ورکه چلتا کې زئی او غیر دل ترازی او تب ترکیو کې تا قرآن پامال مولام پکې بیان ور کړه، مولام بیان ور کړه وای اگر اسرائیل نے اگر حکمرانوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا تو خیر مقدم کریں گے. ہے ستاسو پتانو لعنت شاه الله مذلیل او رسوا که سیاسی دا وای منافق تا د نن دور سیاسی دای منافق د ابن ابی بچے د ابن برغندی بچے دای دا یاد ساته. لا تزال طائفة من امتی قائمة بامر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم. قسم پا اللہ چے اللہ بدا سے سوک پیدا کی استاسو بخیال خاطر کی ہم ناراضی. وما ضعف هو مستکانو دشمن تبن تابع کے گئے نو شکست بنرازی. قرآن خم دئی نمانی حدیث خم دئی نمانی استاسو پارلیمنٹ میں چنا دی قرآن و حدیث خم دی قرآن و حدیث نا خبر نہیں سارا جستا ہو دومرا خدا چې هغه خپل علامه اقبال خوما نه کړ، هغه خپل علامه اقبال خوما نه، هغه غریبم ټول عمر یورپ کې تیر کا او هغه کوشش را کو چې اقبال به ځان غلام کو او اقبال کې الله خودی پیدا کړي او هغه مسلمان ته خودی خولا هغه علامه اقبال خوما نه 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 یې سم نه مانی دایله کو غلط تم غلطا پکار دي چې بس هغه شی شروع دیله نورې سنې دي پکار. نه هم معنی دا عظمت ذکر کوي په 47 کې وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. شکست بنرازی خود دعا د استقامت غواړی په شان د پخوانو. لسم ذکر کئی په 149 کې بایکاټ د کافر
یا ایها الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین. د کافر غلامی مکوي شر و شکست ناراضي دانه چې چغه د آزادۍ وي چې آزادۍ او غلام دومره چې ستا په دور حکومت کې خانه کې يهودي ملک له شو چې زه يهودي الى الله المشترک. یولسم معنی د عظمت په 156 کې ذکر کړي د کافرو او د منافقینو مشابهت میں اختیار ہوئے. یا ایها الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا في الارض وكانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. د کافرو او د منافقینو مشابهت میں اختیار ہوئے شکست بن راضی. نو دولسم 161 کے ذکر کئی وَمَنْ يَغْلُلْ یَاتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. خیانت بن کوئی نو شکست بن راضی. مال غنیمت کے با خیانت نہ کوئی. د خپل ملګری سره خیانت بن کوئی هیڅ یو شي کې خیانت مو کوئی ترقی با موزائی شکست بنا راجی. دیار لسم ذکر کئی پہ 172 کے الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح. کہ ہر صورت تکلیف پتا کہ ہر سمرہ مصیبتی پتا ہو نخل پس ادھرے گا دادا دابل نمیلو پس ادھرے گا baru Sarwiya dan melu muda kamzana rauska nixkina dekho mata maska sucha melu gani kamzana rauska ये दर्श के नाश से तवाजी नहीं के चता شپږ لمبر شروع سکینه در باندې نازل دلوی د بازی کنه د خپلام سره کې بلام او ذهن خرابې زره وخت را سي لګیام د تما 2000 وکاتل د خپل چینګه کې لګا زلتی په کو میلو توجه کوئ ای شیطان من الجنه والناس اغه راش دلم گو تاور کی چې زدم پکې چې کم دن خپل کارو میلوګان. سوار لسم الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوا فزادهم ایمانا. کافر بتا ہر سمرا یری د کافر پلا په باندې یریږي نو هزیمت بنرازی شکست بنرازی. کافر بتا ہر سمرا یری د کافر پلا په باندې یریږي د دوزی ولي نور په ماضی قریب کې خلکو دا غي حالونه قتل په افغانستان کې ټول دنیا کوپر را جمع شو وکړه سو اخیره کې اکا سره د لمبار لاړل او زما د ملک سیاسيان به سو کو خيارې او دای به سو کو کوي چې دای په دې پوښي چې لکه اسم نشي کوله چې اتشتور لاس والا سره سو نکړو نو ما سره خو چې کم دنو خدای تعالی قوت او طاقت را کړی دی او چې ایمان نو ما سره بسو نو یې سم
د کافر په لا په باندې یریږي دا سوار لسو درې د امیر شرایط دي یو شرط امیر بچرین نرمی کوي قولا او فعلا شکست با ناراضی فبما رحمت من اللہ لنت لهم 159 کے فبما رحمت من اللہ لنت لهم دویم دا وما کان لنبی ان یغل 161 امیر با خیانت گرنی نو شکست با ناراضی نو دریم شرط دا امیر 164 پہ دا امیر کار با قرآن و سنت او تزکیوی دا امیر کار با قرآن و سنت او تزکیوی شکست با ناراضی نو 14 و 300 ولس دا ولس موانع دا عظیمت اس ٹائم لگ دا مختصر کو لس پلی تید منافقانو نمبر 1 156 156 156 167 اور 168 کے پدے کے بدا ٹول لس پلی تی ذکر کی او دیار لس علتنا دا احد دا شکست دیار لس علتنا دا احد دا شکست چی دا ظاہری شکست والے را گئے نو آغا ذکر کئی نمبر 1 140 141 152 اور 165 کے ایک بار ٹول دیار لسوال ذکر کی او اولا او آخرا ترغیب دا انفاق تا دویم باب دا 181 نواخلے تر 188 پورے پدی کی دا اہل کتاب ادری پلی تی ذکر کی نمبر 1 ناکار وینا دا گئی چین اللہ فقیر و نحن اغنیاء اللہ تا فقیر و ایزان تا مالدار 181 کے دویم پلی تی انکار دا اتباع دا پیغمبرنا 183 کے دریم پلی تی کتمان الآیات 187 کے ورسر ترغیب دے جہاد و انفاق تا 185 186 کے دریم باب دے 190 نواخلے ترا خیرہ پورے پدی کی اعادہ دا مضامین اربعہ دا توحید ذکر کئی پہ 189 کے معاد دلائل مسئلہ دا رسالت ذکر کئی پہ 194 کے 193 کے 194 کے مسئلہ دا جہاد ذکر کئی بیا پا 195 کے وقاتلوا وقتلوا اور انفاق ذکر کئی پہ 196 کے متاعن قلیل لگا سکا دا پریک دا دا اللہ لار کے مال اولگو دا مضامین اربعہ ذکر کئی فزمن دا ادعیہ اربعہ کے دا مضامین اربعہ ذکر کئی فزمن دا ادعیہ اربعہ کے سلور دعاگان و زمن کے او پاخیری آیات کے خلاصہ دا صورت تا جہاد و انفاق
توحید او رسالت ټول راوړي یا ایو الذین آمنوا توحید اصبروا کې رسالت صابروا کې جهاد رابطو کې انفاق شو نو دا غیر ټول ثمر رالا واتقوا الله لعلکم تفلحون خلاصه باندې مې توقع واغسته د دې لپاره چې تفصیلی خلاصه ضبط شي ان شاء الله سبحانه روان صورت شروع کوو تو ان شاء الله